غديو بجدي. ايوه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ننني بلوك ارتا خوش آمدید کو ننني بلوك ډیر انټرستنګ دی ویډیو دا خره فورې ګوره دا ور داس دا ټول دا ور دا ټول دا غنه ډکتی ما شاء الله تبارك الله دا سوداني دی او دا دې خبر سره کو مونږ ته 1000 ویلي او 2100 وي دې کسانو سره ډیر شروع دي دوانو سره دا دا یو کسره لا وکي اوس بلګوري دې وکي رويست اوس دا ګورو چې دا څنګه دی ایکسپرت دی دا د چنکي بل اوس راولي هغه بس اخو لاړ ناغي نه روباسي راخونه ولا چکه مونږ ته ویل چې لکه بوډا ګډ بنا راکېز ینګ براکې چې دی غوخه به خره جدا دی وي ینګ دی وي بوډا نه دی ادوان دی بس ډیرو سو شو په 1000 ریال باندې گاڑی کی اوسر وی ورتا ہے مجھے گڈارم گاڑی کی واچو نزو ریسٹورنٹ تے بوزو ال تبے لالیم اول تبے فخیم بجدا کی تو غونڈو نہ مشهور او فخوانے ریسٹورنٹ دے لحم من دے پارا مس بی رینوویشن کڑے دا وقت زوڑو اس تے رینوویشن شو نوے اخکاری او دمن لحم من دی تو دے ریسٹورنٹ نہ جوڑو نو تاس بہینے زتا ستا بلاک کے ہے مستا تے دمن لحم من دی وسنگ رازی او تاسو به را سره ګوره لوکیشن دی شهر سباین دا داسې ایرپورټ ته او دې اړخ ته داسې بلد ته نو شهر سباین د شهر حرا او د شهر 30 منځ کې فاینلي مطبخ ته راورسېدلو نو ګډان د ګاډي نه انلوډ کوو او مطبخ والا لے ورکو مطبخ والا ریسٹورنٹ والا تھا وہی دلتا تو سعودی عرب کی مطبخ والا تھا موالا کو اور دین آباد با نور کاروائی مخی کو ماشاء اللہ زمنگ لحم من دی اس رڑی دا دے خانک کی دا اور دین خانک میں بطوری جیسے استاذ تخی دے سعودی مشہور فراغ مزہ آیا زمنگ خانک رو گا تو نو وی ور څنګه چې تاسو کتلی شئ زمون خانکونه رډی شو د دې پروسس خو تاسو ته الریډی مونږ خو د چې غټ خانک نه مونږ وړو وړو خانکونو ته واچو چې هغې کې الرډي وریجونو بیا واچوي د وریجو نه بعد پہ بیا دا لحم مندی واچوي. لحم مندی اصل کې پاکستان کې چې کوم تاسو ته روش ویلی شئ د روش په شانته شی دی هغه دلته په سعودي کې ته لحم مندی وایي او یو ډیر بهترین او مزیدار د سعودي ډش دی. نوی ور معذرت دنه غواړم ماته پته ده چې ستاسو به خوله کې اوبه راغلي خو د ویډیو اختتام کوم. امید لرم چې ویډیو به ستاسو خوښه شوي د نورو ښایسته او ښایسته ویډیوګانو لپاره شاهین شاه بلاګ سبسکرایب شیر او لایک ضرور کړئ. تر نوې ویډیو پورې درنه غواړم اجازت. د الله په امان.